Bismillahirrahmanirrahim. Suratul İsra ayet number 60. Surete İsra numarı ayet 78. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Akimis salate lidulukiş şemsi ila gasaqil leyli ve Kur'anel fecr. إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. دي آية شريف مناسبت پدي زي كي أقيم الصلاة لدلوك الشمس دا په دوه طریقې بیان کړی. یو دا چې په مخکې آیتونو کې الله تعالی د توحید ذکر وکړو او د شرک د کفر د دې تردید وکړو، د توحید باندې دلایل وویل په اثبات باندې، د شرک په تردید باندې هم دلایل وویل په رد باندې. اوس له توحید له اثبات نه وروسته اول لوی عبادت چې هر مؤمن هر موحد پې باندې مکلف ده هغه لمونځ قایمول دي. په قرآن کریم کې په احادیثو کې همیشه له ایمان نه وروسته متصل هلته د لمانځه ذکر وي. ذلک الکتاب لا ریب فیه هدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة. له ایمان نه وروسته اقامة الصلاة ته، نو دلته هم الله تعالی نبی علیه الصلاة والسلام ته امر وکړو په اقامة الصلاة باندې چې لمونځ قایمه وه. دا یو مناسبت. بل مناسبت د سی ویلې چې الته خو ویل په دې شپږ او یایم نمبر آیت کې وإن کادوا ليستفزونك من الأرض، او یقینا دا کافران یا یهود دا قریب ول چې تا وباسي خارج کړي د ځمکې د مکه یا د ځمکې د مدینې نه. نو یعنی مطلب دا مشرکان او یهود دا همیشه تا ته چلونه فریبونه جوړوي چې تا له دې ځمکې نه وباسي، له دې وطن نه دې وشړي. نو الله تعالی دلته امر ورته وکړو اقیم الصلاة چې تل منځ قایمه وه، یعنی تل خپل پروردگار سره تعلق ټینګ کا، مضبوط کا. نور دې کافرانو دې یهود نصاراو دې پروا مه لره چې هغه څه پروګرامونه جوړوي کې وا چې تدابیر غلط جرمې کنن، مکر و حیله مې کنن، هغه نور تا ته تاوان نه لري. ته خپل رب سره تعلق ټینګ کا، یو دفع به الله تعالی کوي او هغه دعا بیا وروسته ورته ښیي چې ته به دغه دعا وایې، نو الله تعالی به دې ټول شر او ضرر له تانه دفع کوي. اقیم الصلاة لمنځ قائم کا، لدلوک الشمس لزوال الشمس سره، الى غسق الليل د شپې تر تیارې پوری، وقرآن الفجر لمنځ قائم کا. لدلوک، دلوک دا مصدر ده، لدلک یدلکو باب نصرین سرو ده، دلک یدلکو دلوکن فهو دالکن. دا اصلا میلان توایی دا المر سی طلوع کی، اول سی وقتی دیتا طلوع الشمس وای المر خاطر آفتاب برآمد، بیا سی معمولی جگ سی دیتا اشراق وای، لا اشراق نسی لیک جگ سی دیتا زحوتون وای، لا زحوتون نسی وچت سی یولس یولس نیم بجه دیتا زحا وای زحا. او سی دلتا پتند بانی ودریگی بسر موشما که استواده شو دیتا استیوا وای، لا استیوا نسی غروب پلو روان سی دغه وخت دلوک وای، دا زوال د شمس ته چې آفتاب از استادگی به طرف مغرب حرکت بکنه زائل شوه، دغه حالت ته دلوک وای، دلک یدلکو. نو لمنځ قائم که لدلوک الشمس، لا زوال د لمر سره، چې کله لمر زوال وکي
لما بين دي اسماننا لوسط السماءنا سي مغرب پلو تمایلانو کی پدغه وخت المنز قائم ک لدین دي ماسکین المنز مراد یعنی دي ماسکین المنز قائم و پدې آیت شریف کې دا پنځول منځو ته اشاره سوی الا غسق الليل غسق دا هم مصدر ده لغسق یغسق باب ضرب ده غسق یغسق غسقا یا غسقا فهو غاسق دا تیاری ته وایي ومن شر غاسق اذا وقب غسق دا سکل شپه تیارو سی تا شب تاریک شو ایره غسق میگه نو تل منز قائم کله زوال د شمس نه الى غسق الليل د شپې تر تیاری کېدو پورې تو نماز قائم بکن از زوال آفتاب تا تاریکی شب په دې کې څلور لمنځونه ذکر شوه د ماسکین لمونځ د شپې تر تیاری پورې د مازدیګر د ماښام د شپې په تیاری کې بیا د ماسخوتن چار نماز یې ذکر شوه تو قائم کدا لمونځ لدلوک شمس برپا کو نماز را با زوال شمس د لمر له زوال سره الى غسق الليل د شپې تر تیاری پورې یعنی څلور لمنځونه وقرآن الفجر قرآن قرآن دا په اصل لغت کې مصدر ده لقرآ یقرأو محموز اللام ده قرآ یقرأو قراءة وقرآنا دو مصدر لري فهو قارئ والمفعول منه مقروء دي قرآن کریم ته سي قرآن کریم وای دي آسماني کتاب ده دي ته ځکه قرآن وای دا اطلاق دي مصدر په مفعول ده لأنه مقروء على الألسنة ځکه دا لوستل کیږي په ژبو باندې دا مصدر اطلاق کله په مفعول کوي لکه موږ وایو هذا خلق الله یعنی هذا مخلوق الله لخلق نه مراد مخلوق ده دلته لقرآن نه مراد مقروء ده لوستل شوی کتاب دی قرآن ته ځکه قرآن وایي چې دا لوستل کیږي اصلا قرآن دا قراءت ته وایي دا تلاوت ته وایي نو دلته به معنا داسې سي بیا دا قرآن منسوب ده دا عطف ده په شمس باندې اقم الصلاة لمونځ قائم که لزوال د شمس سره وأقم قرآن الفجر قرآن په معنا دي تلاوت قائم که دي سبا تلاوت تلاوت سبان سبحگارا قائم بکن بیا ذکر دي قراءت مراد جنی الصلاة ده ذکر دي جز مراد جنی کل ده په قرآن شریف کې راځي ورکعو رکوع کی یعنی صلو واسجدو سجده کی یعنی صلو ذکر دي رکوع ذکر دي سجده مراد جنی ټول منځ دلته ذکر دي تلاوت وسو وأقم تلاوة الفجر يعني وأقم صلاة الفجر ذكر دي جزء مراجن كل أو قائم كتو دي سبا قراءة ذكر دي قراءة مراجن صلاة دي سبا المنز قائم كا تنزل منزون ذكر سوال تنزل لدلوك الشمس دي المر لزوال نيساب كا دي شبيتر تياري سلور داسو أو دي سبا المنز قائم كا دي سبا قراءة قائم كا دي سبا قراءة خل منز يعني مراد دي سبا المنز قائم كا إن قرآن الفجر يقنان دا المنز دي سبا سدا دا دي سبا قراءت سدا دي سبا المنز دا كان مشهودا دا دا مشهود حاضر شدا مشهود سي غد مفعول دا لشهد يشهد باب سمع دا فهو شاهد شاهد حاضر توي مشهود اغا توي سي غد حاضر سوي دي سبا المنز تولي مشهود واي دي تزك مشهود واي سي دي تملائكة حاضريگي ملائكة سنگ حاضريگي لهر مؤمن بنده سر دو ملائكي دي ملک حفظه سی ورتوای دا دی بنده دی اعمال لکل کوي کتابت کوي دو دی ورځ له خوا لکل کوي د سار لمانځنه تر مازدیګر پورې بیا دا ملائکه د مازدیګر په جمع کې شریکان سي نور دو ملائکه له اسمانه راسي دا لاله سي د الله تعالی حضور ته الله تعالی ورته وایي د ما بندم په څنګه حالت کې پرې خودل وایي موږ سبایي ورتلوم دی په لمانځه کې سي مازدیګر راتلوم دی په لمانځه کې بیا دا مازدیګر سي دوه ملائکې راسي دا کار روایي شروع کی دا شروع کی تر سبا پورې سبا په جمع کې دا ملائکې شریکان سي ا دوه دی ورځې والا مراسي ا غم دي سبایي په جمع کې شریکان سي بیا سلمونز خلاص سي ا د شپې ملائکې ولاړ سي دی ورځې ملائکې کار شروع کی عمل شروع کی ا د شپې ملائکې نه الله ته پوښتنه کی الله خو علم لري خو بیا هم ته پوښتنه کوي ما بندم په کوم حالت کې پرې خودل وایا الله موږ سي ورتلوم مازدیګر د خپل مانځ کې سی اوس راتلوم سحر سبای د خپل مانځ کې دا ملائکه ته ملائکه حفظه وای د سبال مونږ ته مشهود ول زکه دا دو ملائکه ورته حاضریږي دو د سبای دو د شپې دا ملائکه شاهدین سول د سبال مونږ مشهود سو سیغه د مفعول سو
یقینا دادی سبال منسله کان مشهودا دا حاضر دیتا حاضر دل راضی بای حاضر شدن میایا ادو ملائک دی شپه ادو ملائک دی ورځی ملائک حفظا اغه دل منځ ته حاضریږي دا دل منځ فضیلت سو خصوصیت سو یعنی مطلب دی کی حضور ډیر ضرور ده چې ملائکال ته گواهی وای او که ته دلته خوبونه کوي چې الله پختل جنو کې ما بنده څنګه نو هغه وای څنګه به غمو وېدو دا شچل خادل ته دا ذکر دی ماسکین لل منځ نه وکړه اقیم الصلاه لدلوک الشمس دایمو ګټه د حدیثو د فقه په کتابونو کې سم د لمنځونو بیان شروع کوي له ماسکینې شروع کوي د سهار له لمنځه چې نه شروع کوي د سهار لمنځ په اخیر کې ذکر کوي ذکر له ماسکینې شروع کوي دا د دوه آیت شریف د متابعات په خاطر احادیثو کې سم د لمنځه اوقات بیانې له ماسکینې چې بیانوي د همدې وجه نه د ماسکینې لمنځ ته صلاة الاولا وایي اول لمنځ دا ته اول لمنځ وایي ځکه په آیت شریف کې دا اول ذکر ده د سبا لمنځ هغه سې په حدیثو په کتابونو په فقه کې دغه بیان کی اغل طول نه اخر بیانی دی احناف د سوی وای په لمانځه کې د قرائت فرض ده سوره فاتحه ویل دا واجب ده د احناف یو دلیل دا آیت شریف ده وای دلته ګور الله تعالی ویل و قران الفجر تاس قائم کی قرائت الفجر د سبا قرائت قائم کی وای نو قرائت بیا په لمانځه کې جز رکن سو ذکر د جز مراجن کل نو معلومه ده چې مطلق قرائت فرض ده سورة فاتحة فرض نده مطلق قرات ولی فرض است په دې آیت کې علاقه دی مجاز جوړ سی ذکر دی جز مراجن کل سی ذکر دی رکن ساغه قرائت ده مراجن کل صلات سی ساغه صلات الفجر ده و دې دغه علاقه په خاطر باندې دلته الله تعالی قرآن ذکر کړي تلاوت ذکر کړي و نو معلومه ده مطلق قرائت فرض ده فاتحة بالتعین فرض نده دا خلاص ومن الليل او د شپې له پلونه فتهجد تو تهجد وکړه به په دې قرآن سره به زمیر قرآن ته راجع ده نافلتن په داسې حال کې چې دا یو زیادت ده لکه تالره عسا قریب ده ان یبعثک چې را مبعوث کې تا راپورته کې الله تعالی تالره مقاما په هغه مقام په هغه ځای محمودا چې هغه ستایل شوی ده پنځه لمنځونه خو بیان شو پاپینزو المنزونو کې نبی علی صلی الله علیه وسلم او ټول امت دا شریکان دي چې دا په ټولو لازم دي یو المنز د ساغه نبی علی اسلام ته خصوصي خطاب ده ساغه د شپې له طرف نه پاتېدل د تهجد ده لاندې وجه نه دلته ویل نافله تلک دا یو زیادت ده تعالی ومن الليل او د شپې له پلونه فتهجد تو تهجد وکړه تهجد دا باب د تفعل ده لهجد یهجد وجودنا وجود اصلا خوب توای په عربي کې سید اباب دي تفعل جوړ سي دا جوړيږي لپاره دي ډېر معناګان لري انوري معناګان به خپل کې وایو دلته به دي باب یو معنا وایو دا جوړيږي لپاره دي ابتعاد لپاره دي لري کېدلو لکه اوس اسم دا ګنا توای تعثم زیدن باب دي تفعل سو تعثم زیدن یعنی ابتعد عن الاسم لګنا نه ځان لري کو حنف دا هم گناه توایی تحنث زیدون دا مطلب زانی لگناه چی لری کو یعنی عبادتی وکو وسحجده یهجدو حجود دا خوب توایی تحجده یعنی ابتعد عن الحجود لخوب نه زان لری کو لخوب نه سلی چنگ زان لری کوی سیدش پیرا پاسی گی نفلون عبادت وکی لخوب نه بلری سی نو تحجد دا اصلا لخوب نه زان لری کولو توایی وز د شپې عبادت ته تهجد وایي ومن الليل او د شپې له پلونه فتهجد تو تهجد وکه به په دې قرآن سره یعنې د قرآن تلاوت کوه نافلتا په داسې حال کې چې دا به یو زیادت وي لکه تالره عسا قریب ده ان یبعثک چې را ژوندی کې تا کې مبعوث کنت شماره را مبعوث کې تالره ربک دې تا رب مقاما په هغه مرتبه په هغه مقام په هغه ځای محمودا چې هغه ځای ستایل شوی ځای ده قریبس چې تو را مبعوث بکند پروردگار تو به آن مقام کې اوسې توده شده است کې او ستایشت گفته شده است مقام محمودا له دې مقام محمود نه څه مراد ده له دې مقام نه مقام د شفاعت الکبرا مراد ده په قیامت کې به ټول انسانان منتظر وي لا آدم علیہ السلام نے تر قیامت سے انسانان دی اللہ تعالیٰ بحساب و کتاب نے شروع کی
ټول براسي آدم عليه السلام ته هغه ته به وایي چې تراسه الله ته سوال وکړه چې الله سوالو جواب شروع کړي. هغه وایي زه دا نسم کولی، زه له الله نه شرمېږم، الله زمه نیکړی وم چې له دې ونې نه خوراک مه کوه، ما له هغې نه خوراک وکړو. لاړ شي نوح علیه السلام ته، نوح علیه السلام ته چې راشي هغه ته وایي چې راسه ته الله ته سوال وکړه چې الله حساب و کتاب شروع کړي. هغه به ورته وایي زه دا نشم کولی، زه له الله نه حیا کوم، ما له الله نه یو سوال کړی و، مطالبه مې کړې وه، هغه ما ته مناسب نه وه، و به ما مناسب نه بود. الله ته مې ویلي اوس دای ما بچی دی، ما اهل د دې ته ته معافي وکړه، او هغه دې ما اهل نه ولو، هغه کافر و مشرک و، زه له الله نه حیا کوم. موسی علیه السلام ته به راشي، موسی علیه السلام به م خپل عذر ووایي چې ما یو قبطي هغه مې وهلی و، هغه بیا مړ شوی ولو خطعاً، نو له دې وجې نه زه له الله نه حیا کوم. عیسی ابراهیم علیه السلام ته به راسي، له موسی علیه السلام نه مخکې ابراهیم علیه السلام ته، هغه به م همداسې خپل عذر ووایي چې ما یو درې خبرې کړې وې چې هغه ظاهراً دروغ ولې. یو مې ویلي و هغه خلکو راته ویل چې راځه لاړ سه جشن د میله ده سیل ده، ما ورته ویل زه مریض یم، او بل چې ابوتان ما مات کړي وو مشرکانو سې وویل چې دا چا داسې کړي، ما ورته ویل دا مشرې کړي دي، او بل چې فرعون زه ونیولم ما سره ما بیبیم وه چې هغه وویل دا زنانه تا څه کېږي، ما ورته ویل دا دې ما خور ده. اگر که د ابراهیم علیه السلام دا درې سره خبرې خپله خپله توجه لري په خپل ځای کې هغه به بیا هلته وایو، خو ظاهراً دا دروغ معلومېدل، نو زه له الله نه حیا کوم. موسی علیه السلام هم خپل عذر وایي، عیسی علیه السلام هغه به ورته ووایي، هغه خپل عذر کوم نه ذکر کوي، هغه به ورته وایي دا د ما شان نه ده، زه دا کار نسم کولی، تاسې نبی علیه الصلاة والسلام ته ورسئ. ټول انسانان به نبی علیه الصلاة والسلام ته راسي، نبی علیه الصلاة والسلام وایي زه به الله تعالی ته په سجده ولویږم، داسې محامد ثناګانې به ووایم چې ما ته اوس یاد نه دي، هلته بیا الله تعالی راته الهام کی، زما په زړه کې بیا راواچوي، بیا به الله تعالی ما ته ووایي چې سر اوچت کړه او سفارش کوه، د تا سفارش به قبلیږي، او سوال کوه مطالبه کوه، د تا مطالبه به قبلیږي، له هغې نه وروسته به بیا حساب و کتاب شروع سي. دغه مقام ته، دغه مرتبه ته مقام محمود وایي، ستایل شوی مقام، ستایل شوی مرتبه، مرتبه و مقام کې اوس ستوده شده، توصیف از شده. وقل رب، او تو دا دعا وایا، ای نبی علیه الصلاة والسلام، رب پروردگار زما، ادخلنی ما دننک مدخلا. مدخل دا یا اسم مکان ده او یا مصدر ده، په معنا د دخول. که اسم مصدر سی بیا به دا مفعول مطلق سی. یا الله تو ما دننک مدخلا په دخول صدق د رښتیا سره، واقعی سره، حقیقی سره. او کدا اسم ظرف سی بیا ځای د دننه کېدلو. یا الله ما دننکه مدخلا هغه ځای د دننه کېدلو ته صدق، چې هغه رښتیانه ځای د دخول وي، کې و راستي ځای دخول باشه. و اخرجنی، او یا الله ما وباسه مخرج صدق، په وتلو یقینی سره، رښتیانی سره. او یا ما و دا مخرج م همداسې ده، یا اسم ظرف کوي، ما خارج که ما وباسه له هغه ځای د ایستلو رښتیانی نه، په ښه ایستلو سره. وجعل لی، او ما ته وګرځوه من لدنکه له خپل طرف نه سلطانا دلیل، یو دلیل راکه، حجت راکه چې په هر چا باندې زه په هغې دلیل سره غالب یم. نصیرا، ما ته له خپل طرف نه یو مددګار راکه. مدخل صدق، د رښتیا داخلېدل یا ځای د داخلېدلو. مخرج صدق، د رښتیا ځای د وتلو یا د رښتیا وتل. له دې نه څه مراد دي؟ په دې کې علماو مختلفې خبرې کړي، وایي مدخل صدق مدینه منورې ته ښه داخلېدل، یا ښه ځای د داخلېدلو چې هغه مدینه منوره ده، یا هغه غار ثور ته چې نبی اسلام دننه سوی و په وخت هجرت کې، هغه غار ثور ته یا الله په ښه طریقه سره داخل کړه، په صحیح طریقه سره م داخل کړه. یا له دې نه قبر مراد ده، ما دننه که قبر ته په هغه دخول یقیني سره، رښتیاني سره، په صحیح سره. مخرج به م همداسې سي، که مدخل صدق نه که د مدینې دخول مراد سي، له مخرج صدق نه به د مکې خروج مراد سي. یا الله ته ما له دې مکې نه وباسه په ښه ایستلو سره،
سي دي امن دي امان دي سكون وي كلا مدخل صدقنا غار ثور ته په خه طریقه دخول مراد سي لمخرج صدق ما لغار ثور نه په خه طریقه وتل مراد سي كمدخل صدقنا دي قبر سي دخول مراد سي لمخرج صدقنا با دي قبر نه په سي طریقه سره راوتل مراد سي محشر ته حساب او کتاب خا یو خبره بل دانا سي مدخل صدق دي رختيا داخلي دل يا دي رختيا جيت داخلي دل او مخرج صدق دا صدق تولي مضاف کړي دا موږ تاسو موایو سي کله دي یو شي توصيف کو اغا بیا صفت رختيانه ورته ذکر کو راستين صفت بر ذکر مې کونی مثال یو سړی صفت کو نو بیا وای دا ډیر سم دي رختيانو سړی دی یي خوب ادمي راستين است یو شای که ذکر کوو مثال موبایل دا ډیر ښه موبایل ده سم د رښتیا موبایل ده د دروغو موبایل نه ده دا خبر ځکه موږ تاسو کوو چې دا شیان یي دوه قسمه اوس یو د رښتیا موبایل وي هغه لکه دا موږ تاسو یې کاروو او یو هغه د دروغو موبایلونه یا ماشومانو ته سړی په 40-30 روپۍ باندې واخلي هغه هم د موبایل شکل لري خو د رښتیا موبایل که د دروغو موبایل وي د دروغو یې فایده نه لري یو د رښتیا ټوپکې جهاد هم پې کېږي غلغد هم پې ویشتل کېږي او یو د ماشومانو ټوپکان دي چې د اختر درې ورځې یي او پلاستیکي ډزې وکړي بیا بله ورځ مات وي نو داسې دا ژوند کې چې موږ تاسې ګورو همیشه دا څیزونه دوه دوه قسمه یو د رښتیا یو د دروغ وي او د رښتیا شي باندې ډېر ښه اثر مرتب کېږي هغه مطلب مقصد حاصلېږي دروغو شی کار نه ورکوي نو یا الله ما که مدینې ته داخلوې که غار ثور ته په وخت هجرت کې داخلېږم که قبر ته داخلېږم په هغه رښتیا دخول سره مې داخل که یعنی چې ښه اثر پرې مرتب سي او که ما له مکې نه باسې لپاره د هجرت که له غار ثور نه ما راوباسې که مې له قبر نه راحشر کوې هغه وتل مې هم د رښتیا راوتل که چې ښه اثر پرې مرتب سي خوب اثر به و مرتب شو د دروغو دروغو نه وقل او ته ووایه دې خلکو ته اعلان وکړه چې او مشرکینو یهود نسواراو د ما مخالفت نور تاسې د تاسې مخالفت نور ماته څه تاوان نه لري خبره ختمه ده حق راغلی ده دا به غلبه کوي او باطل ختم ده او ته دوی ته ووایه جاء الحق حق راغی دین دی اسلام راغی وزحق الباطل او باطل سو دا غیر اسلام دا باطل خبری که کفر و شرک دا ختم شو زحقا یزحق و زهوق دا ختم دلو توایی ان الباطل کان زهوقا یقینا دا باطل سی دا ختم دون کئی دا لمنز تلون کئی دا و ننزل من القرآن مگ نازلو دی قرآن نا ما دسی آیاتونا هو شفاء ساغه شفاء ده هغه صحت ده هغه علاج ده ظاهری باطنی د ظاهری ناروغیو هم سړی په ځان باندې قرآن دم کی په نورو ببل ناروغی دم کی الله تعالی به شفا ورکی ورحمت او باطنی ناروغیو ته هم په قرآن سره چې په دې سړی ایمان راوړي عمل وکړي له سینې نه د شرک د کفر د بدعاتو د خرافاتو نور غلط عقاید ده د سړی له زړه له سینې نه ختمیږي ورحمت او دا قرآن رحمت ده لپاره د مؤمنانو ولا يزيد الظالمين الا خسارة دا قرآن نه زیاتوي ظالمانو ته الا خسارة مگر تاوان ځکه دا قرآن خو رحمت سو دا خو علاج سو نو دا خو هغه جوړ سړي ته فایده لري لکه یوه تر یوه روغه جوړه ونه یي روغې جوړې ونې ته سي اوبه ورکې هغه نور ترو تازه سي پاڼې وکړي غټه سي ونې میوه وکړي ګلونه وکړي او یو وچ لرګی یي وچ لرګی سي په اوبو کې واچوې نور پسې چنجن سي پسې وروست سي دا د اوبو نقصان نه ده دا هغه لرګي کې روح نشته ده هغه لرګی ژوندی نه ده په هغو کې حیات نشته ځکه دا اوبه ورته تاوان کوي لی پسې چنجن کو دا کافرانو کې ایمان نشته ده چې څومره نور آیاتونه نازلېږي دوی ته نور تاوان پسې وکړي لکه مثال یو روغ سړی یي هغه سي ښه ښه خوراکونه وکړي نور قوي سي او یو سي مې کولمې و معده یې خرابه یي هغو که ښه خوراکونه وکړي نور به پسې خراب کړي دا مشرکان دا بیماران دي نو هغه که قرآن واوري ورته فایده نه کوي دوی به نور کفر پسې زیات سي ولا یزید الظالمین دا قرآن نه زیاتوي ظالمانو ته الا خساره مگر نور تاوان چې څومره ته دوی ته قرآن وایې دوی به په هغې انکار کوي د دوی کفر به نور هم زیاتېږي همدې جو پورې بس سم سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين يا الله دي قرآن كريم دا ترجمه و تفسير خپل حضور کې قبول و منظور کې.
که څه زیاده څه نقصان اشتباه سوی ته موږ ته معافي وکړې. یا الله په قرآن د عمل کولو توفیق را نصیب کړې. یا الله لکه څنګه چې تا وفرمایل دا قرآن شفا ده، دا رحمت ده. یا الله دا موږ ظاهري باطني ټولو بیماریو ته شفا وګرځوې، موږ ته رحمت وګرځوې. یا الله داسې نه کړې لکه کافرانو چې موږ ته سبب د نقصان وګرځېږي. وصلی الله تعالی علی خیر.